او موږ کم کس دي چې هغه د سم مسله نشته هر کس سره سم مسله ده الله سبحانه وتعالى ذکر ډیر کوم مسلې به ته حل کی او باقي دلیل له قرآن کله چې یونس علیه السلام د مې خېټه ته لاړ الته سوي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين الله سبحانه وتعالى بقرآن کې سوي دا چې خبره کوي الله سبحانه وتعالى فلولا انه كان من المسبحين الله کدی چې ته نوې په خلکو کې چې ما یادې زما پاکي بیانې کچرته د مې په خېټه کې د الله ذکر نه کړي للبث في بطنه الى يوم يبعثون دې به د مې په خېټه کې د قیامت پورې پروت خو الله چې د مې د خېټه نه راويسته د الله د ذکر د لاسه راويسته الله اکبر مونږ په چا باندې دومره مصیبت راځي مې خېټه دولې درې ها کومه د مې خېټه ور یو بګینش زیات قرضه ده دومره ګټه سخته پچانه راغلي کوم چې یونس علی السلام راغلی معمولی حالات د شکیږي د دنیا د وتلک الايام نداولها بین الناس ولې چې ګرځي کله حالات خي کله کمزوري کی کله پیسې ډيري کله لګي کله روغ بدني کله بل جوړ کله خوشحالي نو کله غم کله یو کېدی نو کله جدا کېدی دا خو دې جون سره تړلې شي خبره ته سره فائدمن خبره کوم د جون سره یو څو خبرې تړلې شي خوشحالي او غم خوشحالي او خفګان د جون سره تړلې شي خبره غریبي مالداري روغ بدن او بیماری یو ځکه او بیلتون دا خبرې د جون سره سړي تړلې شي خبرې نکه حالات بالفرض یو سورج له کمزوري شي نو به کوم څه کوم چې د څنګه دا عقيدي خراب شي عقيدي به خرابو الله به دغه یقینو بس دغه یقینو دغه پوری یقینو نه بدی شي ټیم کې ځان دره دوی چې یونس علیه السلام هغه باندې سخت راغله دې سخت لا په مونږ کې بچانه راغلي او سجل کو الله یاد کو الله سخت نه وشو تاسو الله یاد کوي نه الله سبحانه وتعالى ذکر چې کې الله به تدري سخت او دري مصیبتونه سکی تابتي وباسي دې ذکر د الله سبا الله بستا غمونه ختمي این ست غمونه ډيري سوچونه ډيري فکرونه ډيري هر سړي خاص کر په مسافرۍ کې د فکرونه ډيري غمونه ډيري شي د مور پلار سوچته د بچو سوچته د غوړي تربيت سوچته د پیسې سوچته دلته د اوسېدو لپاره ظالم څه پیسې ګټل پکار دي ډېر سوچونه چې هر انسان ته شته دي سوچ نشي هغه دي سوچونه خلاص دي د مالدار چې څومره غمونه کې دونه د غریبانو د ورې نشته خو هر انسان د غمونه شته د دې غمونه د وتولار هغه الله سبحانه وتعالى ذکر کول او باقي دلیل له قرآن کې هم د یونس علی السلام په دې قصه کې الله سبحانه وتعالى سوی يونس عليه السلام ده قصار لك وذنوني ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه الله يميو لا غسو خپو د خپل قومنا د مې خېټه الله سبحانه وتعالى واجب فنادى في الظلمات بيبرتروك الله تشغوالي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ده الله ذكرك الله يدكم يدينكم ياجكم نتيجه سره فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الله يمنګ داغه خبره واوري داغه ذکر د الله سبحانه وتعالى یادول هغه موږ واوريرو ونجيناه من الغم غم موږ راوستو وكذلك ننجي المؤمنين لو دغه موږ مؤمنان د غمون راوباسو او چې د بشاینه چې الله ذکر کوي الله سبحانه وتعالى غوند دي غمونه راوباسي الله سبحانه وتعالى ذکر هغه عبادت چې باقی پاتې کیدونکې عبادت الله سبحانه وتعالى په قران کې سوی المال والبنون زينة الحياة الدنيا الله مال زمن اولاد الدنيا خايست بس نور بقى نشته فتنه امتحان اصل پاتې کیدونکې شی څه دی والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا او لوی باقی پاتې کیدونکې نیکیاري د هر څه نه وره دې بچونه دې مال هر څه نه وره
د دې نه مراد باقیات الصالحات نه مراد د الله ذکر دی ذکر جمهور علماء دا چې باقیات الصالحات دا ذکر دی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الله وی دا الله یادول دا اوچت نعمت والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا فدې باندې غړغړ ثوابونه ملوي انسان دې ذکر دا الله سبحانه وتعالى ویلي الباقيات الصالحات الله بقرآن کې سوې په سورة الانفال کې واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون او الله یادوي په ډیرو یادولو سره تاسو ته کامیابی ملوي شي د دنیا او آخرت کامیابی دا بس کې ده د الله سبحانه وتعالى په یادولو کې ډېر عجیب حدیث ته په صحیح مسلم کې معاویه رضی الله عنه حدیث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه رسول صلى الله عليه وسلم كورنا ودي جمعات ترى بدي جمعات كي وحلقة جوړ شي مرګري ناس رسول الله ما جلسكم سلف ناسي أغوتي جلسنا نذكر الله الناس لا يدو ونحمده دغه حمد بيانه على ما هدانا للإسلام الله بدي يدو الله شكرنا بدي وبس جمع د دومره اوچت نعمت راکړ اسلام موږ راکړ ومن به علينا نو بس د دې نعمت په بدله کې موږ الله حمدونه او ثناګانې او شکرونه کوو دغه تناسي رسول صلی الله علیه وسلم الله ما اجلسکم الا ذاك استغفر الله قسم چې تاسو صرف دې لپاره ناشي او ته رسول الله والله ما اجلسنا الا ذاك موږ په الله قسم دغه تناسي وسره په نه وناس رسول صلی الله علیه وسلم ما تاسو قسم په دې درنه کو چې زه په تاسو باندې تهمت لګوم یا په تاسو باندې شک کوم خو خبر داره چې اتانی جبريل په ما په شرکت مکه جبريل علیه السلام راغله فاخبرني نو مال دا خبر راکو ان الله عز وجل يباهي بكم الملائكه چې الله ستاسو تذکره د ملائکو په مجلس کې شروع کړی او الله ستاسو ذکر الته شروع کړی د ملائکو ته وګورئ د باندې بندگانو ته ستاسو صفات الله بیانې صفات کې الله لیکي نزدیک ما تاسو ته پوښتنه کوي چې تاسو دغه لپاره ناشي لکه څه وخت کوي جبريل لاغه ماته وي چې په جمعه کې څه کسان ناشي الله یادي او الله به کوم ځای کې تذکرہ کوي پس مانو کې دې تذکرې چې رواني